اړه معلومات لاسته راوړل، همدارنګه د ECG کاغذ په اړه معلومات لاسته راوړل او د QRS کمپلیکس باندې نومېږدنه مو زده کړل. په دې ویډیو کې به موږ بایپولر لیم لیډز او اګمنټډ لیم لیډونه مطالعه کوو. په بایپولر لیم لیډو کې به موږ انټووین ټرینګل او انټووین قانون به مو وایو، همدارنګه ټرای اکژل ریفرنس سیستم او هیګزا اکژل ریفرنس سیستم به د دې ویډیو در پای پورې موږ مطالعه کوو. په اوس وخت کې په کلینیک کې 12 لیډه سټنډرډ ECG څخه کار اخیستل کیږي چې په دوی کې 3 لیډه بایپولر لیم لیډونه دي، 3 لیډونه یې اګمنټډ لیم لیډونه دي چې دغه لیډونه به موږ په دې ویډیو کې مطالعه کوو. پاته شپږ نور لیډونه هغه چیز لیډونه دي چې هغه په روان لیکچر کې په څلورم لیکچر کې به مطالعه کوو. که تاسو غواړئ چې په دغه 12 لیډه سټنډرډ ECG باندې پوه شئ نو دغه ویډیو او را روان ویډیو حتما وګورئ. اول به راسو بایپولر لیم لیډو ته. بایپولر لیم لیډونه څنګه جوړیږي؟ که چیرې موږ د یو مریض په نهایاتو باندې دوه الکترودونه کښیږدو، یو مثبت او بل منفي، او دغه الکترودونو یو نهایت د ECG ماشین سره وصل کو، نو دغه وخت موږ چې وکړو موږ دلته اوس یو لیډ جوړ کړي، دا بایپولر لیم لیډ مو جوړ کړي. دغه لیډ ته ځکه بایپولر وایي ځکه چې دا دوه قطبه لري، یو مثبت او بل منفي، او لیم لیډ ځکه ورته وایي ځکه چې د دې دا کم قطبونه یا الکترودونه چې دي هغه په نهایت باندې پراته دي، نو دغه ته وایو بایپولر لیم لیډ. دغه لیډ څه کار کوي؟ دا د زړه برقي پوتنشل تفاوت احساسي او هغه ECG ته ورکوي او ECG ماشین ته ورکوي او ECG ماشین دغه پر اساس باندې ستنه شوري او ګراف جوړي. که چیرې موږ د دغه لیډ د دوو الکترودو ترمنځ یو فرضي خط کشف کړو، دا خط د دغه لیډ محور یا اکسیس وایي. په دغه محور کې چې کوم برقي پوتنشل موجود دي د زړه د برقي جریان په وخت چې کوم برقي پوتنشل دغه ساحې ته راځي، دغه دوه الکترودونه دغه برقي پوتنشل احساسي او هغه ECG ماشین ته ورکوي. ECG ماشین د دې پر اساس باندې ستنه شوري او ګراف جوړي. دغسې بایپولر لیم لیډ چې په هغه کې منفي قطب په راسته لاس باندې پروت او مثبت قطب په چپه لاس پروت، دغه بایپولر لیم لیډ ته وایي بایپولر لیم لیډ 1. او که چیرې موږ د یو لیډ منفي الکترود په راسته لاس کې کښیږدو او مثبت الکترود یې په چپه پښه کې کښیږدو، دغه لیډ ته بیا وایي بایپولر لیم لیډ 2 چې دغه لیډ به بیا د دغه ساحې کې د زړه برقي پوتنشل احساسي دی، دا د دې محور دی. او که چیرې موږ د یو لیډ مثبت الکترود په چپه پښه کې کښیږدو او منفي الکترود په چپه لاس کې کښیږدو، دغه لیډ ته بیا وایي بایپولر لیم لیډ 3. نو موږ درې بایپولر لیم لیډونه لرو، لیم لیډ 1 2 او 3 سیدي. دغه درې بایپولر لیم لیډونه دا د زړه برقي جریان اخلي او ECG ماشین ته ورکوي او ECG ماشین د دې پر اساس باندې ستنه شوري او ګراف جوړي. راځئ چې اوس وګورو چې دغه درې بایپولر لیم لیډونه د زړه د برقي جریان څخه څنګه ګراف رسمي. د زړه کارډیک سایکل شروع د SA نوټ څخه کیږي. SA نوټ چې کله ډیپولرایز شي دغه ډیپولرایزیشن څپه په دواړو دهلیزو کې خپریږي او دغه د ډیپولرایزیشن څپه په داسې ډول باندې خپریږي چې د راسته ولوي څخه دا د ډیپولرایزیشن څپه چپه او سفلي طرف ته خپریږي. دا مو په لومړي لیکچر کې په دې اړه باندې بحث کړی و. نو دلته تاسو وګورئ چې کله دغه ډیپولرایزیشن څپه خپریږي نو موږ لیډ 1 مثبت الکترود مو و چپه طرف ته ایښی دی او دا څپه هم چپه طرف ته روان ده او د لیډ 2 3 مثبت الکترودونه په سفلي طرف کې ایښی دي. دغه د دهلیزو ډیپولرایزیشن څپه هم چپه او سفلي طرف ته روان ده، نو ځکه په درو سرو لیډو کې به د پی موجه مثبت رسم سي. وروسته د دې څخه ایوي نوډ ډیپولرایز کیږي. د ایوي نوډ ډیپولرایزیشن په وخت کې کوم برقي جریان د دغه الکترودو په واسطه نه احساسیږي، نو ځکه په درو سرو لیډو کې یو مستقیم سیګمنټ یا خط رسمیږي. د دې څخه وروسته بوتینات ډیپولرایز کیږي. د بوتینات د ډیپولرایزیشن په وخت کې په عمومي ډول باندې د ډیپولرایزیشن انتشار په دې شکل دی، چپه او سفلي طرف ته. نو د دې درې سر الکترودو موږ مثبت قطبونه هم یا چپه یا هم سفلي طرف ته ورته ایښي دي، نو ځکه په درو سلو الکترودو کې به QRS کمپلیکس چې دی هغه به مثبت رسم سي دی. خو دلته یو خبر هم په یاد چې درې سره مثبت اما د لیډ 2
کوم کیورس کمپلیکس چې دی د دې ولټیج په نسبت لیډ 1 او لیډ 2 ته ډیر دی. دا چې ولې په لیډ 2 کې ولټیج نسبت لیډ 1 او لیډ 3 ته ډیر دی، په دې باندې به بیا په تری اکسل ریفرنس سیستم کې ښه پرې پوه. نو د بوتیناتو د ډیپولرایزیشن څخه وروسته بوتینات د یو څه وخت دپاره ډیپولرایز پاتې کیږي. نو په دا وخت کې بیا کوم برقي پوټنشل تفاوت د دغه الکتروډو په واسطه نه احساسیږي. نو بیا دلته اس ټي سیګمنټ په درو سرو لیډو کې رسمیږي. د اس ټي سیګمنټ څخه وروسته چې کله بوتینات ډیپولرایز وروسته برته بوتینات ریپولرایز کیږي، چې په دا وخت کې بیا یو منفي برقي جریان د سفلي او چپه طرف څخه راسته او لوی طرف ته خپریږي. په دا وخت کې بیا هم په درې سره لیډو کې مثبته ټي موجه رسمیږي، ځکه چې دغه درې سره لیډو منفي الکترودونه داسې پراته دي چې یا راسته طرف ته پراته دي یا هم الوي طرف ته. دا برقي جریان هم راسته او الوي طرف ته دي. نو درې سره الکترودو کې مثبته ټي موجه رسمیږي، ځکه منفي برقي جریان د منفي الکترود خواته دي. نو دلته تاسو ولیدل چې په بای پولر لیملیډو کې ټوله صفحې چې دي هغه مثبتې دي. صرف په دوی کې فرق دا دی چې لیډ 2 ولټیج نسبت لیډ 1 او لیډ 3 ته چې دی ډیر دی سیری. نو ټوله صفحې په بای پولر لیملیډو کې مثبتې دي. انتوین ټرینګل یا د انتوین مثلث دا د بای پولر لیملیډو په واسطه باندې جوړیږي. تاسو د مخ ویل بای پولر لیملیډ 1 په داسې شکل باندې محور درلودی، بای پولر لیملیډ 2 او بای پولر لیملیډ 3. دغه درې لیډونه په خپل منځ داسې یو مثلث جوړي چې دغه مثلث ته انتوین مثلث وایي. انتوین دا یو عالم و. دا عالم یو قانون هم لري چې انتوین لا ورته وایي. انتوین قانون دا وایي چې په بای پولر لیملیډو کې د لیډ 2 ولټیج دا همیش مساوي دی د لیډ 1 ولټاج جمع د لیډ 3 ولټاج سره. په دې قانون باندې به مو په دغه مثال کې ښه سر خلاص شي. دلته موږ ګرافونه وینو چې د لیډ 1 لیډ 2 او لیډ 3 په واسطه باندې رسم شوي دي. دلته که چیرې موږ دغه د آر ولټاج دلته موږ وګورو، په لیډ 1 کې د آر ولټاج 8 کوچني مربعګان یا 0.8 ملي ولټ دي. په لیډ 2 کې د آر ارتفاع یا ولټاج چې دی هغه 1.5 ملي ولټ دي، ځکه چې 15 کوچني مربعګان په بر کې نیسي. او په لیډ 3 کې د آر ارتفاع 8 کوچني مربعګان دي چې 0.8 ملي ولټ آر ولټاج په لیډ 3 کې. نو دلته تاسو وګورئ د لیډ 2 کې ولټاج دا دون دی لکه د لیډ 1 ولټاج جمع لیډ 3 ولټاج، چې دا د انتون قانون دی چې دا په بای پولر لیملیډو کې همیش که چیرې موږ دا لیډونه صحیح تړلي دا همیش دا قانون صحیح راوځي. دا چې ولې د لیډ 2 ولټاج نسبت لیډ 1 او لیډ 3 ته ډیر دی، په دې موضوع باندې مو په ټرای اکسل ریفرنس سیستم کې به مو ښه سر په خلاص شي. که چیرې موږ دغه لیډونه دغه درې بای پولر لیملیډونه سره راواخلو او دغه یو مرکزي نقطې ته دوی ټوله سره راوړو او یو مرکزي نقطې ته سره راولو داسې او په دوی باندې یو دایره راوګرځو، نو موږ به ټرای اکسل ریفرنس سیستم ولرو چې دلته دغه ځای کې موږ ته معلومیږي چې لیډ 1 د زړه برقي جریان د 0 درجې څخه ثبتي، لیډ 2 دا د زړه برقي جریان د 80 درجو څخه ثبتي، او لیډ 3 دا د برقي جریان د زړه د 120 درجو مثبت 120 درجو څخه ثبتي سي. د دې وروسته چې کچیر تاسو ای سی جی وینئ نو تاسو باید په یاد چې لیډ 1 کې چې کوم ګراف رسم شوی دا ګراف د 0 درجې د نظر رسم شوی دی. لیډ 2 کې چې کوم ګراف رسم شوی دا د 80 درجو څخه رسم شوی دی، او په لیډ 3 کې دا کوم ګراف چې دی دا د 120 درجو د نظر رسم شوی دی. کچیر تاسو د بوتیناتو ډیپولرایزیشن په وخت کې د دې هغه وکتور وګورئ، خو داسې جریان لري تقریبا 80 درجو ته دا د بوتیناتو د ډیپولرایزیشن څخه په عمومي ډول باندې جریان لري. نو ځکه په لیډ 2 کې ولټاج ډیر دی، ځکه چې ولټاج د بوتینات د ډیپولرایزیشن په وخت کې عموما لیډ 2 خواته را روان وي، لیډ 1 او لیډ 3 په واسطه باندې دا ولټاج لږ احساسیږي. نو لیډ 2 کې که چیرې تاسو وګورئ همیش د لیډ 2 ولټاج نسبت لیډ 3 او لیډ 1 ته ډیری. دغه سیستم ته ترای اکسل ریفرنس سیستم وایي. ترای معنا درې، اکسل معنا محورون. دلته موږ درې محور لرو، لیډ 1 لیډ 2 او لیډ 3. نو په دا سیستم کې موږ د زړه برقي جریان ته
د درو نقطو څخه ګورو 0 درجه لید 1 او د 80 درجو څخه موږ د لید 2 په واسطه باندې ورته ګورو او د 120 درجو څخه موږ د لید 3 په واسطه باندې ګورو. بل لم لیدونه دي چې هغه ته augmented unipolar لم لیدونه وایي. تاسو برته هغه بایپولر لم لیدون در په یاد کی په بایپولر لم لیدو کې سیدي په داسې ډول بایپولر لم لیدونه واقع و. په بایپولر لم لیدو کې موږ د درو زاویو څخه زړه ته کتل. اوس که چیرې موږ وغواړو چې د نورو زاویو څخه هم زړه ته وګورو نو دلته موږ د دې دپاره augmented لم لیدونه ورته جوړ کړي دي. augmented لم لیدونه کې موږ همدغه درې ساحې ده همدغه درې نهایت څخه کار اخلو، اما دلته موږ د دغه لیدو محور ته تغییر ورکوو. په دې ډول باندې که چیرې یو مثبت الکترود په دغه درو نهایت کې په یو نهایت مثلا په چپه پښه کې موږ یو مثبت الکترود کښیږدو او دا مثبت الکترود موږ د ECG ماشین سره وصل کو. که چیرې اوس موږ منفي الکترود په چپه لاس کې کښیږدو نو دا لید 3 جوړوي، او که چیرې په راسته لاس کې منفي الکترود ورته کښیږدو نو دا بیا لید 2 جوړوي. نو د دې لپاره چې موږ اوس یو نوی لید ولرو هم په راسته لاس او هم په چپه لاس کې موږ منفي الکترودونه ورته ایږدو او دا منفي الکترودونه د 15000 اومه رزستانس څخه تیرو وروسته د ECG ماشین سره وصلو. اوس دلته موږ یو لید لرو، دغه لید چې دی مثبت الکترود یې دا دی او منفي الکترودونه موږ په راسته لاس او چپه لاس کې ورته ایښي دي. اوس دغه الکترود محور چې دی هغه دغه خط دی، دی په دغه محور باندې برقي پوتنشل تفاوت د زړه برقي پوتنشل تفاوت احساسي. دغه سي augmented لید چې هغه مثبت الکترود په چپه پښه کې او منفي الکترون په راسته او چپه لاس کې دغه ډول augmented لم لید ته لید EVF وایي. A معنا augmented، V معنا ویکتور، F فوټ یا پښه. نو دغه ډول augmented لم لید ته EVF لید وایي. او که چیرې موږ مثبت الکترود بیا اوس په چپه لاس کې کښیږدو او منفي الکترودونه موږ په چپه پښه او راسته لاس کې ورته کښیږدو، په دغه وخت کې به دغه لید په دغه محور باندې د زړه برقي پوتنشل تفاوت به ثبت کړي چې دغه لید ته بیا لید EVL وایي. سیدي L لیفت چپه لاس سیدي. او که چیرې بیا مثبت الکترود موږ په راسته لاس کې کښیږدو، منفي الکترودونه په چپه پښه او چپه لاس کې، دغه لید به بیا په دا محور باندې موږ ته د زړه برقي پوتنشل تفاوت احساس کړي چې دا لید ته EVR وایي، R رایټ راسته لاس. دلته څو ګورې موږ درې نور لیدونه پیدا کړل چې دا بیا په نورو محورو باندې په نورو زاویو باندې د زړه برقي پوتنشل ثبتوي. دا درنې اضافه لیدونه شول. د اوس موږ د درو نورو زاویو هم د زړه برقي جریان ثبتوای شو. که چیرې زه دغه لیدونه هر یو دلته جلا جلا درته وښیم په داسې شکلو کې، تاسو وګورئ چې EVR په دغه محور یا باندې د زړه برقي پوتنشل ثبتوي، EVF محور دغه دی او EVL محور دغه دی. سیدي اوس که چیرې دا درې سره لیدونه زه سره یو ځای کړم نو موږ به دلته وګورئ درې نورې نوې زاویې ولرو. دغه درو نورو زاویو څخه اوس موږ زړه ته ګورو. تاسو هغه ترای اکجر ریفرنس سیستم در په یاد کې هلته موږ د لید 1 په واسطه باندې د 0 درجو څخه زړه ته کتل، لید 2 په واسطه باندې د 80 درجو څخه زړه ته کتل، او لید 3 کې مو د 120 درجو څخه زړه ته کتل. اما اوس موږ درې نورې نوې زاویې پیدا کړې د augmented لم لیدو په واسطه باندې EVL په واسطه باندې موږ د -10 درجو څخه زړه ته کتای شو یا د زړه برقي جریان ثبتوای شو. د EVR په واسطه باندې موږ د -1.5 درجو څخه د زړه برقي جریان ثبتوای شو، او د EVF په واسطه باندې موږ د مثبت 90 درجو څخه د زړه برقي جریان ثبتوای شو. سیدي که چیرې موږ دغه بایپولر لم لیدونه او augmented لم لیدونه سره یوځای کړو، دغه سیستم ته بیا اوس وایي، دا سیستم ته اوس وایي هیګزا اکسیال ریفرنس سیستم یا هیګزا معنا شپږ محوره ریفرنس سیستم. اوس دلته وګورئ موږ که چیرې یو کس ته هم د بایپولر لم لیدو ECG وکړو هم د augmented لم لیدو ECG وکړو نو موږ د زړه برقي جریان موږ د شپږو محورو
په واسطه یا د شپږو زاویو په واسطه موږ د زړه برقي جریان ته وکتل او هغه مو دغسې مو ګراف جوړ کړي. اوس نو د دغه اګمنټډ لیم لیډو په واسطه باندې موږ کولی چې زړه نور هم په ښه ډول د زړه برقي جریان ثبت کړو. د درو پر ځای اوس موږ د شپږو ساحو له نظر موږ د زړه برقي جریان ثبتولی شي. دغه سیستم ته هیګزا اکسل ریفرنس سیستم وایي. اوس به راسو وګورو چې اګمنټډ لیم لیډو په واسطه باندې څنګه د ای سی جي یا د زړه د ګراف څپې رسمیږي. د بایپولر لیم لیډو ګراف مو ولیدي چې هغه کې ټوله څپې چې وي مثبتې وي او په لیډ 2 کې د څپو ولټیج ډیرو نسبت لیډ 1 او لیډ 3 ته راسي. اوس به د اګمنټډ لیم لیډو څپې به وګورو چې دوی څنګه د زړه ګراف رسمي. تاسو ته در معلومه ده چې د کارډیک سایکل کې اول دهلیزونه ډیپولرایز کیږي او ډیپولرایزیشن څپه په دهلیزو کې په دې شکل باندې خپریږي. نو دلته اوس تاسو وګورئ مثبت برقي جریان د راسته ولوي څخه چپه او سفلي طرف ته جریان لري. نو ای وی آر مثبت الکترود په راسته ولوي طرف کې پروت دی اما مثبت برقي جریان د دې څخه لیر روان دي. نو په دا وخت په ای وی آر کې منفي د پی څپه رسم سي او پاته په ای وی ال او ای وی اف کې په دواړو کې به د پی موجه مثبت ځکه چې برقي جریان مثبت برقي جریان سفلي او راسته طرف ته انتشار لري یا خپریږي. نو په راسته طرف کې ای وی ال دی به مثبت څپه رسم کیو په سفلي طرف کې ای وی اف دی به مثبت د پی څپه رسم کیسي. د دې څخه وروسته بوتینات ډیپولرایز کیږي. د بوتینات د ډیپولرایزیشن په وخت کې بیا هم مثبت برقي جریان د ای وی آر د مثبت لیر څخه لیر روان دي. نو بیا هم ای وی آر کې کیورس کمپلیکس چې دی هغه منفي دا نارمل دی. په نارمل حالت کې په ای وی آر کې کیورس کمپلیکس چې دی هغه منفي دی سي. پاته په ای وی ال او په ای وی اف کې مثبت دی په مثبت ډول رسمي ځکه چې دی د بوتینات د ډیپولرایزیشن په وخت کې مثبت برقي جریان لاندې او راسته طرف ته روان دي. په راسته طرف کې ای وی ال او لاندې ای وی اف دي سي. په ای وی اف کې برقي جریان ډیر دی ځکه چې د ای وی اف د 90 درجو څخه ګوري دا تقریبا ورته نږدې دي سي. دا ډیر موازي راځي د دې محور سره اما دغه د بوتیناتو برقي جریان د ای وی ال سره دونه ډیر موازي نه دي. دلته به برقي جریان ولټیج به کمي. وروسته د بوتیناتو د ډیپولرایزیشن څخه بوتینات بیرته ریپولرایز کیږي. په دا وخت کې منفي برقي جریان د سفلي او چپه طرف څخه علوي او راسته طرف ته انتشار لري. نو په دا وخت کې بیا هم په ای وی آر کې منفي ټي موجه رسمي ځکه چې مثبت قطب خواته منفي برقي جریان لري منفي ټي موجه او په دې دوه کې به پاته ای وی اف او ای وی ال کې به ټي موجه مثبتي سي دي. نو په دې شکل سره په ای وی آر ای وی ال او ای وی اف کې د زړه ګراف په دې شکل سره رسمیږي. دلته تاسو وګورئ په ډېر ښه ډول باندې د اګمنټډ لیم لیډو د زړه ګراف معلومیږي چې ای وی آر کې ټوله صفحې چې دي هغه سرچپه دي او په ای وی ال او ای وی اف کې دا صفحې عموما مثبت